د خیبر ضلع کې کله چې طالبانو په پولیسو باندې حمله وکړه دغه دوه غوښه روان دي، نو تاسو هغه کې ګوري چې دوی مه سره یو پولیسو لیو په گیټ باندې وردان نه شي. دنه په سی سی ټی وی ویډیو راشي خلک وایي چې پولیسو دوی سره مقابله سم نه ده کړی. هغه دغه ویډیو تاسو صفه حالت کې ګوري راځو می کې، نو دغه تل د مې بر نه ډایرکټ پولیسو والے راځي په د باندې حمله کوي. دغه خودکش چې کوم دی کامیابی دوی ته نه پریږدي. هغوی دوی یو خودکش دي او دویم چې کوم راځي نو هغه سره ډایرکټ بل پولیس تاسو چې ویلي مشین تي اخلي. دغه ټیم کې هغه نه پولیس والے کامیابی او دغه نه مشین اخلي او مکمل دکی ورکوي او هغه حیران پاتې کیږي یا بٹن والو تم نه جوړیږي چې خودکش کی چې څنګه ته هغه مشین واخلي. نو پولیس والے را منډ کی او منډ سره د دنه بیا دغه مشین هم وغورځي خو دغه نه کامیاب شي او مشین تي والي خودکش ځان نه پاتې شي او په هغه باندې دار الحمد ډزې شروع چې هره کې ولګي او مړ شي. او دغه د تاسو ګوري په دې ویډیو کې چې دغه خودکش د نکیږي دا ټیم کې د مې سوک ډزیو کی پولیس والے په ډزیو کی را پریوزي او مړ شي. ګوره تاسو کتل چې را پریوتو مړ شو. خدای نه مخکې چې کوم ویډیو وایرل شو وه په سی سی ټی وی نو پای کې داسې ښکاره کېدل چې مه سره ډزې شوي دي او پولیس د هغې نه تښتېدلي دي. د پښتونخوا پولیسو د دهشتګردو دومره مقابله کړې ده او بیا د خیبر پولیس چا چې د انګریزانو نه د مس ایلس په شانتې ښځې اخیستې وي نو هغې ته به طالب سټینګ شي، دغه ببر سري خودکش به دوی ته سټینګ شي. تاسو کتل چې مه سره په ګیټ باندې د هغه نه ټوپک چې کوم دی هغه ته واغستو او هغه بټن والے تم جوړ کو بلته ووجلو. او بیا د دې نه پس چې کومې د پولیسو یا انټیلیجنس ادارې وي نادره ته هم د دوی ریکارډ ولیږو خو په نادره کې دوی ریکارډ موجود نه. او دغه لرې نه چې کومه ویډیو وایرل شو نو په ډېر زیاتو خلکو ویل چې پولیسو صحیح مقابله نه ده کړې. خو دغه کې تاسو وکتل چې دغه ټیم کې د هغه باندې بره راضي کس او د هغه نه د خودکش نه مشین اخلي کومه چې دوی یو کامیابه مقابله کړې ده. دا د بره نه پې هم ډزې کیږي او نن د هغې بله ورځ باندې اوس دا بله خودکش حمله هم په خیبر ضلع کې شوې ده کومه چې په یو جومات کې شوې ده. ویل کیږي چې د دې مخکې نه اطلاع هم وه چې په دغه جومات کې خودکش دېره دي. پولیس په دې کې کامیابي ترلاسه کړې ده. یو خودکش ژوندی چې گرفتار کړی دی او بل چې کوم وو هغه یې دغلته وجلی دی. خو هغې سره یو چې کوم ځوان پولیسو هم ورسره شهید شوی دی. د دې نه علاوه جومات هم شهید شوی دی. دومره مسلمانانو چې څومره جوماتونه شهیدان کړل دومره چرته کافرانو هم نه دي وران کړي.